د موسی علیہ السلام د مور ذکر الله کوي. ما یو چانه تاسو کوم الګور د موسی علیہ السلام مور بارک الله وی واوحینا الی ام موسی ان ارضعیه فاذا خفت علیه فی الیم. اے موسی علیہ السلام مور غی کی جزوی پیدا شو الله ورته الهام کو. نو ما یو چانه تاسو کول دا مال د موسی علیہ السلام مور په کم دین باندې ود دین وړاندې د موسی علیہ السلام مور په کم دین وا دا جواب به چا غنی کم اونې کی چې په دغه دین باندې وا. لیکن د موسی نبی د برکت مور ته الله شان ورکو د لوی ولی کاملی شان ورته ورکو چې د موسی مور پغی کی موسی پیدا کیږي. نو موسی مور عام خزانه ده. الله ورته وی ته مې یریګا ستا بچي نشي قتلوله. ناغه سره یره پیدا شو چې اوس به دا بچي سکو دا خو اوس مان بوزي قتلای به الله ورته صندوق کې بند کا. زمونږ یو مولوی صاحب قاضی بابا زمونږ استاد محترم هغه مبارک به خبره کوله ویره ګران کار نه دی ګران کار نه دی. شیرخوار بچي صندوق کې بند کړه د لرګي او ته ګوره په سمندر لاو کې خو دا ارس چې کوي الله جل جلاله په خپل فضل او کرم سره کوي. دا غزړی په سخ کو چې واچو صندوق کې موسی علیہ السلام واچو چې واچولو نو سیو په سمندر او ناګهانه د خور په سر کې الله دا صفت واچولو چې زدي صندوق پسې اوزه چې دا کم خوازي. اوس ګوري دلته یو بل خبره ده کله چې په سمندر باندې یو شی لاو کې نو هغه وړي کاغه واپس کوي درته خوړی در نه کنه. لیکن الله ورته خی چې زی ساتم د دشمن په کور کې ساتم او دا خور ور سره زکه لګم چې دا وګوري چې زما اورور خو لاړو د هغه چا کور ته د کم کور نه منګه ساتلو دا هوډار کل تلاړو. دلته اوس عقیده د توحید پکار دا د الله د ربوبیت پکار دا چې الله هغه خالق دی الله هغه ذات دی چې کله وګوري نو به هغه کار کوي چې د انسان ذهن او عقل نالي. عقل وی د سمندر نه ماشوم بچ کا عقل وی د اور نزان بچ کا خو ابراهیم علیہ السلام اور تروان دی. عقل وی سمندر باندې غړي ګمان لیکن موسی علیہ السلام مور سمندر ته اغرزولو. عزیزانو سمندر کی موسی علیہ السلام صندوق روان دے لو خور روان دا ناگہانا چپراغ لو د موسی علیہ السلام صندوق د فرعون په کور باندې چې تله نیر دے هغه ته برابر شو. هاي د موسی خور وی چې یا الله اوس خو به زمارور خامخا زما دوړان دي قتلیږي اورور می داسې طرف باندې لاړو د دین خو منګه بچ کو. و عزیزانو یاد ساتي د موسی علیہ السلام صندوق په اوبو کې روان دی د مازیګر ټیم دی. عزیزانو یو خوا بل خوا آسی او ملګری ناسی دی. ناګهانه صندوق راغی د صندوق په لرګي باندې الله د بیبي آسی مینا واچولا چې دا خو راونی سم کنه د باچانو خزي په صندوقونو سکي سیلابونو کې خو منګل لرګي رانی سو سیلابونه رالل وزما غیرت پختون سرا موبایل دې تصویر وباسي دا وخت تصویر د استونه ده سر په سجود الله تشا و الله نن دې د قرآن کو قسم دې دا او بزما په کورم برابر ولې شي. لوی پیغمبر نوح علیہ السلام داغي قوم الله تا په ابو تبا کو تنورونو کې الله او براويستي تصویر مې وباسا هغه شی په مجوړوا سشنو مت تاسو اخلي قسم په خدای کې ما ته نامرضی هغه ډبلنګ به پکېږي او بل شی وسره خيږي مکولا د چا د بنگلو تصاویر مخایا په وخت د عذاب کې الله ته سجده ولګوا کما نادو دی بمنګ د دې خلقو بیانو یو نه دا نو اسی د موسی علیہ السلام د مور پلاس جوړ شوه د پلار پلاس جوړ شوه یو زور صندوق هغه باندې بی آسیه سکی لیکن محبت اچول د زړه په یو سیز باندې دا د چا کار دی سموي د چا کار دی د الله کار دی بی آسیه وای خزو تا خادمانو تا
الی دا صندوق را اونیسی. اے صندوق وی لگ تیز شو دی اوبو کې څه شو نو څومره چې سړی نه وشو وړاندې کېږي نو امینه سیوا کېږي. بی بي آسیه هم ورپسې را پاس دی وایي تاسو خو تندر والی مړه شابه که نه درنه روان دی صندوق څونه دی منډه وایي صندوق تیزېږي مینه سیوا کېږي. ناګهانه صندوق ونیولی شو. صندوق چې را ونیو چې صندوق یې بره کېښودو بی بي آسیه مبارکه هغه راغله او دا ښځې ورته وایي دا خادمانې ویره دې کې خو څه ماشوم غونده کې دی هله وی کلا بس زه سر ته لرې کې چې سر یې ته لرې کړو موسی علیه السلام دا ګوته په خوله کې نیولې وه. بیا ووایي الله ربه ستا د ذات نه قربان شم، ربه ستا د جلال نه قربان شم، ربه ستا د رحم او د کرم نه قربان شم. ربه ته څومره ساتونکی د انسان د پاره د کلیم د مور سینه خو بنده شوه. رب ورته وایي کلیمه زه به درته په ګوته کې اوس د پیو سمندر جاری کما. موسی علیه السلام لګې دی عزیزانو په مخ باندې الله خپل تجلی وغورځولا. بی بی آسیه ور باندې دومره عاشق کړله څومره چې خپل مور د خپل بچی سره مینوي او یا چندا الله مینه سیوا کړه. بی بی آسیه کې اونیولو او الله ته چې سکه هغه کې یا الله. بی بی آسیه موسی علیه السلام نیولې د نیر غټه لار دا خور د موسی علیه السلام می جالیو کی ګوري د باچاهانو کورونو ته جالی لګېدلې وي دا ماشومه ټوله نظاره ګوري. ورور مبارک د آسی پغی کې اوړي را اوړي. بی بی آسیه وی اے زنانو وګورئ چا سره په یو سینې والا زنانه شته که نه. درې زنانه رالی یوې غېږې ته واچو موسی علیه السلام یې شونډې کولاوی نه بلې زنانه غېږې ته واچولو شونډې کولاوی نه. د کلي زنانه او جنکۍ خبرې شولې ماشومانې رالې و د موسی علیه السلام خورم لاره ګوري. یو گیټ باندې لاره پیدا کړه د موسی علیه السلام دیدن ته لاړ. الله وی موږ د موسی د خور زړه سخت کړلو چې ونه جاري ځکه ورور مې دی یا اله العالمین. الله وی موږ زړه سخت کو چې ونه جاري اوس به خلق پوه شي ځکه فرعونین قبطیانو بدمعشانو او د موسی علیه السلام قوم بني اسرائیلو هغوی سره ورانه وه بچی قتلول. بس دا جنې غلې شوه سترګې د خپلو اوښکو کنټرول کړې او رب ته ګوري چې ربه ته به څه کې زما د ورور سره. الله اوس خو غېږ د دشمن ته راغې دې سره به فرعون څه کوي. الله اکبر کبیره زما رب چې څه کوي هغه کوي. ټولې زنانه ستړې شوې. خور د موسی علیه السلام ولاړه د ماشومه ده. دی ورته وی اے زنانو زمون کلی کې یوه زنانه ده او هغه ډېره تکړه ده. هغه د هر قسم ماشوم چې سینه نالي هغې سره تجربه ده او هغه ماشوم بې سینه اخلي. الاله زر راشه بچی زرې راوله شا به زر را ورسوه. د موسی علیه السلام مور ناسته ده په دې انتظار کې چې خدای بچی خو لاړو پخپله مې په سمندر لا وکړو. الله ډېر الله ته سر په سجود الله رب العالمین ته خپل عاجزي وړاندې کوي. ربا ماتا خدایا د ښه فیصله وفرمایا زما سره احسان وکړه. هغه داو عزیزانو خور ورته وایي د موسی علیه السلام مورې بچی وایه څه دي بچی څه خبره ده. مورې زمونږ ضرور د پاره الله انتظام وکړو جاړما. و بچی څنګه انتظام وشو ورته وی د فرعون کور ته صندوق لاړو و بچی بیا سے چلو شو ورته وی اے مورې
ما ورته لیدلو هغه صندوق پسې د فرعون ټبر منډه والے زنانو باندې صندوق را اونیولو اے مور به زمارور د صندوق نا چې کل راويستلو زمارور په خلک ګوت نیولې وا بی آسیه ورته حیران وا زنانې ورته را غونډ کړلې اے مور اریوي زنانه ته ویل تو ورته پي ورکا تو ورته پي ورکا یوي زنانه په زمارور نسکلې اے زما ګرانی مور ما ورته ویلې ز زنانه را زمون په کلی کې و خيار را هر قسم ماشوم تا پي ورکولې شي مور فورن را پاسې دلا مور را روانه ده لور ورته اے ګرانی مورې خیال کوا ما ته ورته د موسی مور نه ثابت کړي ما ورته یو عام زنانه خودلې اے زما ګرانی مورې خیال کوا چې اون جاړي الله رب العالمین با موږ سره د احسان معامله کوي اغه داو چې موسی علیه السلام ته مور ورسېدلا بی بی آسیه ورته استماشم باندې پويږي کنا ولی نه پويګم د موسی علیه السلام می فورن د خپل مور غیږی تراغه مور کله چې سینې تواجولو بی بی آسیه ته اشاره واړولا نور زنانه ته اشاره واړولا د موسی علیه السلام تندې خپل کړلو جړا ور باندې رااله ورته اے د موسی علیه السلام ربا اے د موسی ربا اوس پورې دی ورتا د ابو سمندر غې ګرځولې وا اوس دی ورته خپل د مور غې ګرځولا یا الله خدای ته ما سره احسان وکا رب الغیرت باچا دے الله ورته اے دا بستا کور لدرزی دا بستا غې ګل در ول مازان سخکا ماشوم داسې مور شو چې ماشوم خو دې مور شو بس والا ها زما د قاضي بابا زګه ما ترجمه د قاضي بابا نه کړو قاضي محمد امین د یار حسین نور الله مرقده یاد ساتي چې کوم ځای حدیث راشي زه حواله په شیخ العرب والعجم په خپل استاد محترم مولانا محمد حسن جان شهید ورکوم او چې کله تفسیر مسله راشي به په قاضي بابا نور الله مرقده ورکوم زکه چې د خپل استاد ذکر وکړي دغه قبر ته ثواب ورسیږي اوس خو د خلک استادانو زم بیانای بد ورپسې وي چې زما شهرت شي چې دا دومره تکړه باتور مولا دی په خپل استاد مرډز والے الله دې موږ دیو بندن لا غشونډي نه راکړي چې موږ د خپل استاد به ادب وکړو به هر حال حضرت موسی علیہ السلام مور را روانه شو بچی ته لیدل قاضي بابا ویل وای شاته اولیدل مور لور ورته چې شاته مګورا موري شکمن بشي شاته مګورا مخ کې ګورا بچي اوس چاغه کې تواغستلو ته ګوره ورته لکه لور ته وس مور روانه ده وای لوري ته وګوره چې زما بچي د چا په غېږ کې پروت دی وای مور اوسم د آسی په غېږ کې پروت دی د فرعون په غېږ کې الله ساتي د چا په غېږ کې ساتي د فرعون اے فرعون اوس راځي ښا موسی علیہ السلام مور خو لاړه د توي چې تبا سبا به راځي یا مازیګر به راځي ما شمله زنانه پويږي د ټیم پوری چې سینه ورنه کې تنګيږي مازیګر به راغلا چې مازیګر الګو چې ما خام شو ما خصوصا ټیم به راشه هغه ول دا خو ما شومان دي را سره نو ته ما ته ار ټیم چې تراشه زه خو نشم راتللې وداسې چلوکا چې دا ماشوم در کوم طالب زه چې څومره ستا سکنا دا غوړی دي تیل دي وړ دي ستا کپړی دي سچ دي اے خزي ګوره زما دا بچي به سنبال ساتي او چې ستاسو ضرورت وي هغه به څوک پورا کوي او زه به پورا کوم موسی عليه السلام مور ویلي مامو ته به دي موته اوس به پوره خدا دا چې د بچا د کور راځي هغه نور رمضان سخت کو ول دا څه چللې چې زه ګوره ار ورځ نشم راوستلې او زما د لوري راولي نه چې زما د لورم خوشاله ساتي ګوره سره چې هغه ول بیغمه شه چې عام کور دم د چا ماشوم یوسي نو جولې ورته د میوې نه ډکې د موسی عليه السلام خور بم داسې صادر ډک د میوه کور ته وړلو چرات للبا یو حالو چې للبا بل حالو موسی عليه السلام غي کی بی آسین ولې فرعون سو وخت په نظر پرې وته نو هغه ورته وی چې لا تقتلوا دا بچي بنه قتل غوري ولی دا به منګو تاسو 19 ځان د پاره قرة عین لی ولک لا تقتلوا دا به زما د پاره د سترګو یخواله شي ولک استاد پاره او دا به قتل نه غوري زما استاد زوی کوم دی خرسیه بچي دی نشته زوی دی نشته بس دا خدای راکو
فرعون په زړه خورلې و چې لکه چې همدغه دی چې څوک به زما دا ارث تباه کوي هغه همدا دی. لیکن د فرعون ښځه ډېره هوښیاره وه، آسیه ډېره هوښیاره وه. هوښیاره به نه دا به زمونږ د نبي په نکاح کې وي قیامت کې انشاءالله. خو ګورې قرباني ورکړې ده ښه داسې نه ده غلی چې بس ښه مزه دسترخوان غوړېدلی و 500 قسمه فروټ پراته پی پرتې وي او صاحب دغه مونږ به مونږ یاد کوو، ایمان مو یاد کوو، کلمه مو یاده کړه او د اختر بهترینې جامې وي دا نه وي. بیبي آسی په لاسونو او په سینه باندې یو لیش میخونه ځمکې ته لاړه، بې ایمان بیا ورته د دې قربانۍ په عوض کې دا ته الله وایي اے نبی ستا به بله بیبي وي قیامت کې چې د هغه نامه به څه وي؟ آسیه. هغه بیبي آسیه فرعون ورته سترګې برندې کړې دا ماشوم د چا د قبیلې دی؟ هغې ویل سینې کې را روانو مړه ته په هر چا بس ګمان کوې دا به د بني اسرائیلو ماشوم وي. د فرعون زړه کې الله ورته مینه واچوله. د بیبي آسی په غېږ کې وایي ته راکړه چې زه یې وګورم چې موسی علیه السلام یې واغوستو غېږ کې ناګهانه د فرعون ګیرې ته موسی علیه السلام ور وتانګل داسې ونیوله. عام ماشوم ستاسې کې خیر هغه ګیره نیسي هېڅ ګنه نیسي. نو یعنی دا چې دا یو عام ماشوم دی دا ورته ثابتوي. دویم دا فرعون خو ویل چې زما ګیره خو ډېره معززه ده زه خو خدای ما زما د ګیرې بې احترامي ولې وکړه. قاضي بابا رحمت الله علیه ویل بدبخته ته چې چا پیدا کړی د ګیدړې بچیا ستا خو مور ګیدړه وه تا به ګیدړه رودله نو د ګیدړې زویه د غار نه یې ورسولې باچهي تخته او را اولګېدې دې خدای سره د مقابله شروع کړه چې زه خدای ما تا د خدای نافرماني ونه کړه. او موسی علیه السلام الله وی ورېږه. نو دې وخت کې فرعون غصه شو دا ماشوم و دا والا ماشوم دا خو ټیک نه دی. آسیه وی طبیعت یې وی د دې خرابو ورته وی بدبخته مه غصه کېږه دا خو ماشوم دی ستا ګیرې د تارونو کې ملغلرې دي او ماشوم هغې ته لاس ورچوي او ماشوم په دې څه پوهېږي چې دا ملغلرې دي دا اور دی. وی څنګه وی ته خو ورته اور بل کا. فرعون ورته وی بیبي آسی ویل یا الله پرده مې وساته. فرعون اډر کوي راوړې سکروټې راوړئ رکیبۍ کې سکروټې حاضرې شوې پلیټ کې سکروټې رالې داسې ونیولې ورته او بې ورته په دې بل پلیټ کې ملغلرې واچولې. موسی علیه السلام لاس ډایرک الله اوږد کو سلره سکروټو ته چې سکروټو ته لاس کو دا یو کتاب ملیدلو خو غلط دی ښه هر کتاب به نه ګورئ وی مال ګوره خو موسی علیه السلام وی ملغلرو ته لاس کو دروغ مه وایئ شان د پیغمبر کې بې ادبیانې مه کوئ په مال باندې انبیا سب لارې م نه توکئ. ماشومتوب نه د انبیاو فطرت الله ښکلی پیدا کړی. موسی علیه السلام فطری صفت دی اور ته لاس لاړو سکروټه لاس سره ولګېده. موسی علیه السلام ګوته دی خوا فوراً ماشوم خولې ته ګوته راوړي. موسی علیه السلام د ګوتې سره سکروټه راله جبې سر ور باندې داغي شو سکروټه یې ترې لاندې وغورځوله. و فرعونه ګوره زما بچی دې خراب کو د بچي ژبه وسوځېدله و بدبخته تا ته ما ویل چې دا ماشوم دې په څه پوهېږي نه دا ماشوم دې په څه پوهېږي نه خو د چا خبره دی ما ته اوس وګوره مخې ترې داسې واړو. فرعون ویل رښتیا دې ویل دا خو ماشوم دی موږ ته پته نه وه. وی به بچ فرعون راغی مینه به وسره کوله هغې کې به ګرځولو حتی تر دې جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه قول را نقل کړی وی یو ځل فرعون ته خلق رالل چې ملاقات دی باچاهانو ته وزیر اعظمانو ته خلق راځي که نه نو دا خو د ملک باچا دی سربراه دی د مصر. خلق راغی وفد ورته راغی ورته ویلي فرعون ته خلق ویلي ستا بچی نشته شهزاده دا د کوم ځای نه پیدا شو. وی فرعون ورته ویلي چپ دې سره خو زما پوره مشغله جوړه ده. نو الله پاک زړه کې ورته څه واچولو محبت. غرض مې د دې واقعي دا دی چې د موسی علیه السلام د مور په غېږ کې د فرعون د وړاندې د دشمنۍ الله موسی پیدا کو او الله ثابت کړه چې دغه فرعونیان به ستا بچی ساتي خو ضرر به نه وررسوي. او چې کله وخت راغی بیا ورته الله وی دا کلی ورته پرېږده. الله د پیغمبر علیه السلام تخلیق مکه کې ولې وکړو؟ مکه کې چار چاپیره یو خدای نو اور والا ځان ته سپوږمۍ والا ځان ته نور والا ځان ته
ستورو والا ځانتا ونو والا ځانتا کانو والا ځانتا مختلف صورتونو والا خدایان خلقو جوړ کړو په داسې تورو تیارو کې الله نور محمدي پیدا کو چې الله په د جهان تور تیاری سکړي په توحید رڼا باندې منور کړي ان شاء الله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سیرت خبره به ان شاء الله منګه د هجرت نه شروع کو را رواني جمعه ته ان شاء الله نو د نبی علیہ السلام پیدایش په کوم ورځ شوه ده د پیر په ورځ باندې خارونو اوس دا خبره یاد ساتئ د پیر په ورځ باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هجرت کو سیو کو او د پیر په ورځ ملاو شو نبوت ملاو شو پیر ورځ باندې یاد ساتئ بس د پیر ورځ باندې یاد ساتئ ان شاء الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه دعاءك إله العالمين خدایا د سیدنا موسی کلیم الله علیه الصلاۃ والسلام سیرت بیان شو دا غیدا مبارک واقعات مور د غیږي ډیر خون کې یقینا چې قران شریف ترجمه دا کوي خان قران شریف ترجمه کې دا هر څه موجود دي ان شاء الله ما خو واقعا بیان کړ د آیاتونو الفاظو ترجمه می وکړه خود بیان په شکل باندې الہ العالمین خدای زمونږ د ټولو الله بچینی کان صالحان کې الله زمونږه په ژوند باندې داسې غلط اوازونه الله زمونږ غوږونو ته مرا رسوا دا په مونږه امتحان